बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेडिएशन डिटेक्टर्स मोंग वیلو چې کله زموږ سره انسټیبل نیوکلیای پیرنٹ نیوکلیس انسټیبلی هغه د ځان سټیبل کولو د پاره د ځانه پارټیکلز ان فارم اف الفا بیٹا یا ریډیشن ان فارم اف ګاما ایمیټ کوي چې ځان سټیبل کی. دغه ریډیشن په نظر ناراضي، یعنی زموږ چې کوم 5 سینسز دی خدا نه لیدای شي نه ټچ کولای شي. مثال نو مال دیس is a device پکار دی چې ما ته وایي چې په دې ځای کې ریډیشن شته که په دې ځای کې ریډیشن نشته. نو مال دیس ډیوایس پکار دی چې هغه دوه کارونه کوي. یو ډیټیکشن کوي چې ریډیشن شته که نشته، الفا بیټا ګاما شته که نشته. دویم کاونټینګ هم ماته وکړي چې دا ریډیشن دی خو دومره دي. دا دوه خبرې د هغې لپاره موږ څه ډیوایسز جوړ کړي دي چې هغې ته وایي ریډیشن ډیټیکټر. ریډیشن ډیټیکټر مطلب اکچولی د انسټیبل نیوکلیس نه چې څه ایمیټ کیږي چې هغې ته الفا بیټا او ګیما وایي چې ما ته دې ډیټیکټ هم کي او کاونټ هم کي. هغې ته وایي هغه ډیوایسز ته څه نوم وایي؟ ریډیشن ډیټیکټرز. As we cannot detect the radiation by our senses, we use some observable detection method based on دم پس بیس کوي interaction of radiation with matter. ځکه چې ما already ویلو چې دا ریډیشن چې راځي یا دا کم الفا بیټا ګیما چې راځي او که زه دته ګورې سم میټر پرووایډ کم، میټر هغه ایټمز پرووایډ کم، نو دی ورسره آیونایزیشن کوي. غټه پراپرټي خو دا د آیونایزیشن کوي. نو دا یو غټه پراپرټي ده چې زه دا یوز کولی شم او داسې ډیوایسز به جوړ کم چې زه به دقې که ګیما دي که الفا دي که بیټا دي هغه ته سم میټر ان فارم اف ګیس ایټمز پرووایډ کم په څه طریقه او دی ما ته هغه څومره آیونایز کوي. نو که ګوره که نه که نشي کولی آیونایزیشن څه نشته ریډیشن، که کولی شي څه آیونایزیشن شته، آیونایزیشن کم دی سیوا دی ایټسیټرا، د هغې نه زه اندازه لګولی شم. د هغې لپاره دوسره ډیوایسز جوړ کړي دي. هغه دوه دي، موږ په ډیټیل باندې ایکسپلین کوو. یو ته جی ایم کاونټر وایي، بل ته سالډ سټیټ ډیټیکټر وایي. اب ډیټیل واورئ. اولنی دی جی ایم کاونټر، ګیګر مولر کاونټر. اصل کې ګیګر دی خو موږ ته عام طور وایو ګیګر او سو مولر کاونټر. دوه کسان د هغو په نوم باندې دا هغوی جوړ کړو. شارټکټ ورته څه نوم ویلی کېږي؟ جی ایم کاونټر. اوس مخکې دا هغه ډیوایس دی چې دی ډیټیکټ کوي. څه ډیټیکټ کوي؟ الفا بیټا او ګیما، کوم چې زموږ هغه د انسټیبل نیوکلیس نه ایمیټ کېږي. کنسټرکشن د دې په کنسټرکشن ځان پوه کوي، په ورکینګ پوه کوي، په دې ټولو خبرو ځان پوه کوي. انتهایی سمپل دی. دیسی چلو کې غوږ کېدی ښه دی. دا یو ټیوب واخلي، دا ټیوب دی، دا ټیوب ایویکویټ کی، انتهایی په لو پرشر یې وساتي، تقریبا په 0.1 اټماسفیریک پرشر 0.1. بیا سې چلو کی دلته کې ورته یو وینډو لګېدلي. دا وینډو داسې جوړه شوي چې د دنه الفا بیټا ګیما پاس کېدی شي، داسې میټیریل نه چاته پاس شي. دنه ورته پکې دنه ارګان ګیس نه دی، ارګان ګیس هغه یې پکې فیل کړی، بیا یې چل کړی. دلته کې ورته یو راډ لګولی چې هغه په ایکس ایکسیس باندې سسپینډډ دی. دا دی راډ. دې راډ ته یو های بیټري کنیکټ کړي، های وولټیج سورس 1 کیلو وولټ ایټسیټرا، دومره های وولټ. او څنګه یې کنیکټ کړي؟ د دې بیټرۍ دا یو ټرمینل یې کنیکټ کړی د دې راډ سره چې دی به کار ورکوي د اینوډ، ځکه چې پازیټیو دی نو اینوډ، او دا بل سایډ یې کنیکټ کړی د دې ټیوب سره چې دا به کار ورکوي د کیتوډ. د ثابت بورډ یې بهر. اوس لاجیک به صحیح لاجیک به دی که فرض کا دته څه ریډیشن ان شي، الفا بیټا ګیما هر سره لو دی به څه چل کوي؟ دی به تاسو ته پته ده چې دی کله تاسو یو پراپرټي ویلې وه چې په دې ریډیشن کې یا په الفا بیټا کې دا پراپرټي ده چې دا زموږ سره آیونایزیشن کوي. دی به څه چل وکړي؟ دی په دې کې هغه ایټم آیونایز کړي. آیونایز ما تاسو ته ویلو چې په دغه ایټم به چارج راشي، الکترون یې څه کو؟ لاس کو. کوم الکترون چې لاس شو دغه الکترون شوی، دا الکترون خو لاس شو دی، هو دا هغه پازیټیو آین پاتې شو د ایټم. اوس څه چل به کېږي تاسو ته پته ده چونکې تا ته ډېر های وولټیج اپلای کړی، نو څه چل به کوي؟ دا اینوډ دی، دا کیتوډ دی. کیتوډ خو به جو دی ځان ته اټریټ کړي، دی به ځان ته اټریټ کړي. ولې دا کم چارج ورکړی؟ نیګیټیو. زمونږ کار د چا سره دی؟ د الکترون سره. هغه الکترون به څوک ځان ته اټریټ کوي؟ اینوډ. اوس
چونکه تاسو پاتره ډیر های وولټیج دی چې ډیر های وولټیج دی په دې مینس کې یو بل چلون کیږي دی چې د الکترون ځان ته څنګه راکاږي کنه نو سٹارټ کېدل خو د دنه سٹارټ شو د په وجه وس که یو لیټ سپوز یو الکترون راووتو او هغه ډیر تیز روان دی نو دی په لار کې د یو بل اټم سره ټکراو شي او تاسو ویلو آیونایزیشن پراپرټي په دې کیس کې ته الکترون ټریټ کوي ایز ا بیټا چې موږ ویلو دی به بل آیونایز کی په لار وس دی به بل آیونایز کی نو ولې چې مال یو افیکټ پکار دی نو لکه سات په وګوره لیټ سپوز دوا ایمیټ شو د الفا بیټا ګاما یا د چا د وجه نه دوه الکترون راووتو هغه دوه چې ټریولینګ کوي د نور اټمونو سره کولایډ شو د دوه نه بس جوړ شي سالور او د نورو سره ټکراو شو اتا 16 ایټسټرا موږ یو افیکټ ویلو ایوالانچ افیکټ یاد دی راته ایوالانچ یو سیلاب براون ډیر شی براون شي دلته بوته دا انود لګیدلې دا ته کیتود لګیدلې سرکټ به کمپلیټ شي سرکټ کمپلیټ شي دلته کې بوته ما کاونټر لګولې او بل سپیکر یو سپیکر می لګولې پاتې می ساوند ارینجمنت کړی چې ماده مال دوه کارونه وکي زه چې څنګه دا ډیوایس کېدم په یوز کې نو که आवाज راځي د आवाज مطلب دی دلته کې ریډیشن شته البته ما بوته کاونټر لګولې سر کاونټر اب زه سیګنل لګورم سیګنل څوک ته کرنٹ به فلو کیږي کرنٹ ته موږ سیګنل وایو داغه مقدار کم دی او که داغه مقدار سیوا دی داغه نه وزره د مقدار معلومولای شم نو خبرې ته وکړي جی ایم کاونټر څوک شو د کنسټرکشن بسې څنګه چې مې په سمپل الفاظو کې وي cylindrical metal tube filled with gas at low pressure 0.1 atm and long wire along the axis of the tube. The wire is maintained at high positive potential with respect to the tube. Ata tamam په دا به positive دا به negative دا به anode او دا به cathode. ولی دا battery positive ته دا battery negative ته. The metal tube is attached with so tube. مخکې دې څنګه کار کوي working. When radiation ka gamma راغلی or particle alpha beta راغلی enter the tube through a thin window at one end inside the tube gas especially argon atoms are they بدغه سکی ionized نو بیا since دا چې کوم wire دی دا wire since wire at positive potential the electrons removed from the atom are attracted towards the wire in anode and ions towards so cathode هغه اټمونه کوم ion چې راغلی مخکې due to high potential high speed electron collide with other atoms and ionize them which result in an avalanche of electrons this produce a current pulse and counted by the counter no simple logic show आवाज बम کوي सिग्नल با کریټ کیږي نو هغه به تا ته چیزي څنګه چې امیټر تا ته کرنٹ خي دغه شان باغه تا ته یو سیګنل نه تا ته کاونټینګ کوي چې ستا سره دومره ریډیشن روان دي دې ته څه نوم ویل کېږي سمپلی جی ایم کاونټر